شمشاد اسپرس باز ادم المستون شمشاد اسپرس باز ادم المستون او قدر دم الما کبھی ہم دل تش راستون شمشاد اسپرس باز ادم المستون شمشاد اسپرس باز ادم المستون خبر څنګه شو زړه په زړه دا تا خو چې هغه څه جرګې عمر کې هم کوي کنه اخ هو سم کوي ستام جوړې جوړې دي زړه کومې دي خو زوم چې لک سم ځای وي ولې دا سم ځای نه دي سو زه ته نه څه خبر یم خو خدای نه دي چې ستا دا خبره زه سر ته ورسوم د دې نه بلا بلا کومه خبرې دا خو زما د ګس لاس کار دی زړه لما تم نے نصیب سما کم دے خا و نا با تم زکو نصیب نصیب دے یا اللہ شکر دے ذرا لما کم با آغا روز بھی چی تما سر دا وعدہ دا پارا غاڑا کی دے سر زر نوالی سو کو زو زر زان دا پارا نوے زان دا پارا نوے بی بی اچھا دا پارا وے زدہ رئی سیب دا پارا گیا سو؟ ولی پر رئی سیب کسے چل دی؟ اس چلم پکی نشتا نیک بختی اگر تاثر اسم رو مینہ کئی مینہ خو پیشو دا منگت سرم کئی خواہ مستاد اگر پا مینہ باور نشتا زرالم سیب خفا نشی خود ٹولا لو با دا پیسے دا زنہ منم دا خبر ستا پا منلو نمنلو رشچا نہ بدلی گی دا ستا فکر دے دا دا ہر اخیار بندہ فکر دے خواہ نوزہ کاما کالیم زہ هیڅ نشم ویلې اے نور ماما سا مې ځان دې سر مو ولیدې دی عمر ته دی وګوره دی کارونه ته دی وګوره یا ها پرې تا په ما داسې ټول لګې کنا چې زه ترې نه خبرم نیم ها په موبایل بس ګپونه لګای اوس ما چې زه ته خبرم نیم زه وته ځان کوم خو زما شمیره نه جوته داس معلومیږي چې زما په شمیره باندې بندیز لګولې دی نته زاسی او که زما دی موبایل نو ته ځان وکه زه هم سپینه سپینه خبره کول غواړم چې دا چې نه ما ته سوې او سغواړی ما زما شمیر نو چته وس په پته ولې تا شمیر او چته یې کنه زنګواره دی خو دی خو که زما سره په خپل خبرې وکم سپیکر وتا کولا او که چې ما ته پته لګی چې څه شی وي هغه ته سمې بالی نور محمد شاه سي ته خو ډیر لا پروا او ختی تا ما ته ویلو چې یو سات پس تر ته زنګ کوم چې دا پیری یې خاص تا ما ته زنګ ولې ونکې ته بدل سمې ته ما سره ساغ مینه نکلی یا د خزې څخه ډاریږي واسته خاپیرین پیری سم خاپیرین دروغ وای دا جنې دروغ وای نو ما مسا دروغ نه وای رښتیا وای رښتیا خاپیرین ته ول نه پویږي دا ما کار جنې دا دا تا او زما کور را نول غواړي مکار خو تی نور محمد شاه بیګا دې ما سره د مینې او د وفا لوزونه کړو هغه هر څه دې هیر شو او په دې خاپیرې باندې خو تا د پیرې نوم پخپلې خې دې نور ماما صاحب هم دا مړستا د خولې خبرې کوي چې ستا ټول خبرې پیژنم یا خزه زه تا څنګه پوه کما یا مڼې یا بلا شیشه کې وای دوه مخه ټول کیا په خپل کې دې دوه جبې دي بیگا دې زنګ کړو نو خاپیرې به ته دې بلا شیشه کوي او اس ما ته بلا شیشه کوي اے جلائے ودا بعد چاتو بھی ہو خاپیرے خاپیرے دا جنائی تنوغ جنہ دا دا دیپ خبرو باندی باور مکاوا یا منی ککانی تزا ما دا گریوان نلاس ہو باسا خودے دی پارا بلی بلی نور محمد شاہ غاک دی نرازی
گنینو کچا دی خرم کچا نور محمد شاه باورزی مولد صرف باورزی بایشوی خاپره داد خو نکرل خاپره زگوره بد سره نیمه خواه ای نور محمد شاه زما درور سوی اشتر گی دوولی دی نزو که داسی بیان زتا دیر خپی جنم گوی بانی چرد دلی بی زما سکارو دهاری خبری تا پوس را نمه گوا خا زر حالما تا خفشوی تا سر زما دا خبگان سوی مگا تا زما پا خبر خفشوی ز پخه نغوارم نه نه داس خبر نیشتا بس او بخه کنا خا خزا تیک شو اوس تر تا حال ویم چیزا کم خواه تلیم خزا وایا کنا چر تا تلیوی خنده برا پوری نکی گوره کلا خنده خبروی نو خاندم خوبا بس بیا در تا حال نویم موایا را تا تا خوسم دا مرچکو پا سٹ ناستی ولی خولکه دا کچنیانو پا ارا خبر خفه کیگی نو نن ملک طبیعت خراب دی خزا کرا پوری خان دیو کنا حل در تا ویما سمڑا دی را لپوخ کو خوایا کنا یو نیک سڑے دی زا غلط علیو نو دی که دا خنده سی دی دا تا پوس رانا نکی چی سلط علیو بی سلط علیو بی ما ورطویل بابا ما تا دعاو که چی زما وادا یو خیار او اکل من سڑی سروشی نو ویکڑا تا دعا نا ولی راتے وی چی خپل کور پارام کینا زکر شی اخیار و اکل من سڑی ودونا نکی دا خود یہ تا بلکل ٹکوی لی دی یعنی که کبیلیا دا دے چا چل کڑے دے عرصی چی دیا خود ہمون سای باندی ہم سر ایخ کڑی دی وو اول زان دے و بیا جان دے وی ما سیب و بی بی پا خپلو کی ورا چولی دی اوی ام دا غنگو کرا گورا صاحبان څو جاس صاحبان دي چې مونږ دواړه په غلا کې ګیر کړو نو د سزا په ځای یې مونږ نوکري راکړه نه نو چې نوکري راکړه نو سخی را سره وکړل لیونی کینه کینه چې پوهې دی کړم وایي ماس بیبي دې ته تیاره کړي چې هغه ما ته روپۍ هم راکړي او کالي هم راکړي دغه هر څه چې زه ترلاسه کړم بیا به موږ دواړه د دې جای څخه وتښتو نو په هغه کالو او په نغدو به څه شی کوه وساده ګوله وساده ګوله وایم په هغې به ځان ته څه کاروبار چالان کړو نه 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 کبیله زه دا کار نه شم کولی وو نو ته زما څنګه یار یار دې یم خو په دې غلط کار کې دې یار نه یم شا اوس انکاري شوې وایم ای که د دغه خبرو غږ دې چا ته کړی که نه نو په ایمان چې مړه ومه دې مړه ومه دې دا څه ځای کې اوسه پورې به د چرګانو غلا کوله او اوس دې غټې غلا ته لاس واچوو غټې غلا ته لاس واچوو چې اوس ډېرې پیسې را روانې دي دی هم په نیت کې اوس بدل شو خو زه خو به داسې کوم یاره زما خو هره یوه لوبه خوښه ده کرکټ شو فوټبال شو او که هاکي یاره چې دا لوبې شروع شي که نه نو زه ټول ورځ ټي وي ته مخامخ اوړم راوړم رښتیا فضول کار دی که هغه کرکټ دی که فوټبال دی که هاکي ده چې څوک هم دا لوبې کوي که نه نو غټ کمکل تې نه نی رئیس صاحب لوبو سره خو سړی فټ وي زما خو دا ټولې لوبې ډېرې زیاتې خوښې دي نه یاره ستا دا ټولې لوبې خوښې دي او که نه زه خو یې ډېر شوق باندې ګورم اله په ایمان لکه زما په شان زما په خپله دا ټولې لوبې ډېرې خوښې دي او ډېرې په شوق یې ګورم تا خو اوس وایې چې دا لوبې فضول کار دی اخو هسې ما دا کتل چې تاسو څه وایئ ښه ګلپاڼې لکه دا لوبې ستا هم ډېرې خوښې دي ګوره زمو ستا دا خیالات څومره میلاویږي زما ستا خیالات کله یو بل سره میلاو شوي ګوره که نه ستا هم لوبې خوښې دي او زما هم لوبې خوښې دي او په دې لړ کې زه د تا نه یو قدم وړاندې هغه څنګه هغه داسې چې زه د دې ټولو لوبو ډېر ښه لوبغاړی یم ښه داسې وې رئیس صاحب دا خو مې لا نوې ټپه واورېده دا خو ما سره وخت نشته
د شمشاد ایکسپریس بوج می پاو گوری گنی زبوس پا کامی ٹیم کلو بیدم بی بی سیب دا منی سر پا موبایل باندی رکم رکم خبری کولی اوی آغا خبری کولی چیز ما پا خلا نرازی زکا چی ما تاس تا خور ویلی دی یارو جانا سیب روڑتا وی ما چی دیر خراب مجلسی ور سرکو یارو جانا بچی کی گی ما سر خدا غم دی چاگا انجلی چر تا دل ترانسی نه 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 دست نیسی که دی او که دستی هم سو نور ماما سا دستی پریو دی رکت نیسی کولی کولی سی کولی سی تاسی نپی جنی اغا دیر پریو تا سڑای دی بیدبار خودی اوس ما سر دغ غم دی چه تاسی دا دی خپلو کالو پترو غمو کی چه دا چر تا غنجلی تا ورنکی بورو جانا ما سر دم فکر پیدا کو تورا باند زوی بانده وادو نو آغی بانده دیگونا چاپا کری بلا چاپا دارا چاپا کری دلتا خوطا بانده غلطو شینا دما پیلار پا کری های تو پیلار پا کریو ولی چه تو روان بانده ده و زما پیلار بانده دیر دوستی بانده نه نه تو سو باتیار یا نو کنه لنگر یا نو خلی بانده چپیر کم نو باتیار ده نه لنگ رای ده وی زن بانده پوی که ما بانده خنسا ما ده نو دا قصی آیا کنه های دیر مطلب داشو کنه چه تو روان دیو چی کمو نو تا پلان نبه تو را برکو امو مطلب داده پیسی ببر کابلی حرام مانده یه روپه که زمان پیلال بانده بستی اگه یار بانده دوستو یو بل بانده قربانو البته کو با پوری ما بانده یا دیگی نا نو زمان پیلال بانده اگه سیت نده سیت سیت نو اختو کو زمان پیلال بانده ورکو سیت نو تا بیختو کلا تا پلان لیورو نو پا بیخته ایچه کابلو دلتا خو تام بانده تندکو خورو نو ای ویختا بانده سو دیو بانده ویختا دیا دیو بانده ویل چو ای میره دوست تا بانده سه وقت تکلیف بانده را چینا دی ویختا بانده تیلی بانده ور تکا زیبا زیرو شو نا نو چه تو پلار بوی تا تیلی ور تکو نو دیو باچری دو آخه وقت بانده سنگا چه تیل بانده ولا گه دو خواه ویختا با نم نم بانده سزی دلیو و چه کتو بیا با دیو بانده زیرو خانسور بانده دیا آوانده پتا دینا زادمون خار کرنو بانده دینا تا دی سی بر کوٹی بانده دینا نو دیو با برا بانده غور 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 کلو وی زی ازیرم زما پیلار بزوری زیرو دو وی واپس لار شازوائی ولی اگه کزی دینا شانو بیا اگه پر شازی دونا ای اللہ تو اللہ می دی پا تو بو بانده تو با یالا دی ما تو با یالا دی ما تو با دا چات را ونه کردی استاد خفا نشی خدا دورا دار ویخ دروغ بنده همه خیال ده دروغ بنده گیر